مورد که معذف کمیته و همدغه سید سنا له مجلس نه د شورای ملي له مجلس نه به هلته نمایندګان ورته ورسېدلې دا به درېدلې د امنیتي ارګانونو نمایندګان به و همدغه قسم د دولت له لوړپوړو څارونکو له جملې نه به په هغه ځای کې نمایندګان و د افغانستان بانک نمایندګان به په هغه کې شامل و یو مشترکه کمیته به جوړېدله په دې حصه کې دغه ټولې مندرسې پیسې چې کله راټولېدلې نو دغه مندرسې پیسې به سوځېدلې دا به تصدیق به نه و چې دا پیسې به دوباره بازار ته تللې نو په اوس کې هم زه مطمئن یم چې باید همدغه پروسیجر ادامه ولري خو داسې په دغه وروستیو وختو کې دغه ستونزه څنګه راولاړه شوې ده نو زه نشم کولی د افغانستان بانګ له نظر نه دا خبرې به مې نظر واچوم دا پیسې ولې په یو غټ مقدار کې هرات طرفیانو ته تللي دي او د دې په څنګ کې په کابل کې بعضې بېلګې لیدل شوي دي متاسفانه چې دغه پیسې چې ډېرې زړې وې او دا پیسې تولید شوي دي یا مشونو کې یا مثلا حوالې دپاره نورو ولایتونو ته چې کله دا پیسې انتقالېدلې له یو مرګې نه دا پیسې راغلي دي او واقعا دا پیسې ډېرې زړې او پرسوده وې خو دلته بېلګې ډېرې کمې دي خو په هرات کې بېلګې زیاتې وې نو زه نه پوهېږم چې دا پیسې څنګه تللي دي خو په هر صورت باندې دا پیسې د تبادلې وړ دي پیسې چلېږي هېوادوال د په دې باندې تشویش نه لري چې د دوی پیسې ضایع کېږي یا له منځه ځي خو خامخا ستونزې به ورته راوي یا ورته کم زیات کور ودان حضرت صاحب مننه راځي چې اورېدونکي راوخت یو اورېدونکي اړیکه نیولې ده مهرباني وکړي.